ویلاس می کچکول دی در تکرم دا سوالونا خدایا ما مدینه منوری دا بوزا زد جانان دا روزی کما ارمانونا خدایا ما مدینه منوری دا بوزا ما مدینه منوری دا بوزا لاس می کچکول دی در تکرم دا سوالونا خدایا ما مدینه منوری تبوزا زد جانان در روزی کما ارمانونا خدایا ما مدینه منوری تبوزا ما مدینه منوری تبوزا او پا مدینہ منور کی می جانانو سیگیا او می جانانو سیگیا پا مدینہ منور کی می جانانو سیگی خیستا جانانو سیگی او ور سر سنگ کی خیستا خیستا گلانو سیگیا او خیستا گلانو سیگی ورسا سن کی خیستا خیستا گلانو سیگی خیستا گلانو سیگی ددغ کلی مقام غوار مسیلن خدایا ما مدینه منوری تبوزا لاس می کچکول دی در تکرم دا سوالن خدایا ما مدینه منوری تبوزا زد جانان در روزی کما ارمانونا خدایا ما مدینه منوری تبوزا ما مدینه منوری تبوزا او قافلی درمی ورلزا پتماشا کی امایا او پتماشا کی امایا قافلی درمی ورلزا پتماشا کی امایا پتماشا کی امایا یمنا چارستا د فضل پاس رکی امایا او پاس رکی یمایا یمنا چار ساد فضل پاس رکی یما او پاس رکی یما شمتی ن پاتیزان سرا کلم ویرون خدایا ما مدینه منوری تبوزا لاس می کچکول دی در تکرم دا سوالون خدایا ما مدینه منوری تبوزا زد جانان در روزی کما ارمانونا خدایا ما مدینه منوری تبوزا ما مدینه منوری تبوزا او زپ دنیا کی ربا دغا یو ارمان کوما او دغا ارمان کوما زپ دنیا کی ربا دغا یو ارمان کوما بس یو ارمان کوما او کلا دیدار پدر روزی دخپل جانان کوما دخپل جانان کوما کلا دیدار پدر روزی دخپل جانان کوما دخپل جانان کوما تمی نصیب فی خپل جانان تسلامون خدایا ما مدینه منوری تبوزا لاس می کچکول دی در تکرم دا سوالون خدایا ما مدینه منوری تبوزا زد جانان دا روزی کلم ارمانون خدایا ما مدینه منوری تبوزا ما مدینه منوری تبوزا او دای جر سختش پیز نور تیر ولین شمایا
او تیر ولې نشم وای د هجر سخت شپې زنوري تیر ولې نشم او تیر ولې نشم او وصال غواړم فراق نور زغملې نشم او نور زغملې نشم وصال غواړم فراق نور زغملې نشم او نور زغملې نشم څنګه باور شما کوم دا فکرونه خدایا ما مدینه منوره ته بوزا لاس می کچ کول دې در تکړه دا سوالونه خدایا ما مدینه منوره ته بوزا زد جانان دروزی کړم ارمانونه خدایا ما مدینه منوره ته بوزا ما مدینه منوره ته بوزا او زجارو کشف فضل ربانی د دربار شما او چې د دربار شما زجارو کشف فضل ربانی د دربار شما کدا دربار شما چې التفات شم په خوا کې چوکیدار شما او چوکیدار شما چې التفات شم په خوا کې چوکیدار شما او چوکیدار شما چې د حضور مینا کلی کمنا تن خدایا ما مدینه منوره ته بوزا لاس می کچ کول دې در تکړه دا سوالونه خدایا ما مدینه منوره ته بوزا زد جانان دروزی کړم ارمانونه خدایا ما مدینه منوره ته بوزا ما مدینه منوره ته بوزا آمین